سليمان ده موبايل خراك شو سوالي ده غادي باريس لسالي زار من دي قدام نمرض هوايا خدير ده مغزو يو ماركيت ده سيدي فناك بنو ماني ده جالتا على الكترونيكس برودكس دير بيدا كي زمو يا ملغره زي موبايل زان تاخلي ده ماركيت تقريبا دي سي 300 متر كي ده چال تا ور سیګو بیا نو زګه تا کریمه مارکیټ سمګ سارا وو سیګی موږ هم د دې مغازي ته راغلی یو دغه د فنک الکترونیک مغازا ده د ټول سامانونه دي لکه الکترونیک سامانونه شي لکه کمپیوټر موبایل سی پی ګیمینګ سامان لیپ ټاپس آی پیډز سی پی یو او د موبایل کوم پرودوی سی دي هیډفونز او چارجرز کیبل کورز ماوس مطلب تاسو کتلې چې ډیر غټه مغازه شم به خو په ډبل قیمت یې خو بیا شنه ټول اوریجنل دی مارکیټ ټول اوریجنل مارکیټ دا ګوره ټول ایفرټ پکې پراته تاسو کتلې زموږ ملګری راغلی دی اوس تلیفون کې ورته لګیا دی تلیفون اخلي خپل کارت مارټ ادرس هر څه ډیټیل ورکوي چې کله دې ټلیفون واخلي بیا به مو تاسو ته کار کوو څوارلس پرو ماکس اخلي شپاړلس سوه او نه یورو قیمت لري خو دلته ته کولی شي چې پیسې په دوه درې څلور پنځه واره ورکړي نو اوس دوی روان دي پوسوې هماغه ځای ته د دې نه پرو ډیټیل سا ګوري اخلي دغه باید بیا موبایل درکوي داغه زمو مرګري ناسس اوس په نو ځوان ټلیفون اخی خیر دلته مې مکمل ډیټیل کی دا مو یو سره غلی او دا مغازه او دا خپل بس په اخر کې په ایفل کمپنی کې موبایل پیدا کو زر روپې مې سپیس ورته ورکاو شپږ سر روپې په کارت باندې مو سره ټول سپیس وې خدای ولنا چې زه رپی په سپیس راکوي او شپږمین شپږ سو نه رپی په کارت راکوي دا قانون دی لاړو بینک اوس نو اوس موبایل او سلیمان ته اوس پاري نه خیره نو نو سی پورلوی سی پاپ پورتو نو سلیمان مته زیرا سلیمان دا موبایل خوراک څه سولې اخیرې کوم نو به هم دې ترلاسه کړم بس ډیر نه وخت سو بیا هم دا سی کاروس موبایل مو واستای سلیمان موبایل پورته کا کارتل اوه والا اوس شروع شه وګوري وګوري سلیمان په شروع کار کا نه اترې نه واره اس کی سکرین لگے درم دچی پکې کې د چارجر ده نا چیرې بس کې دا ده هغه ابو خارب کی تور راغله ډاکټر لګ دی خو کین هغه بیا سمون د مشکل درته ویډیو بیا سمون د کی چی نشته دا ګرنتی ارس ګرنتی فافیر شي دا هغه بیا سمون دا د فکسیو مبارک خلاص کی ورته دی خپل سکرین ته وتا نه کی خلاص زه سید مرسی بوکو مبارک اوسه وای مینه پاسه سونو ته وای چې زما مبارک سفر مبارک فیلیپس مبارک تبریک دی